او دای سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دای سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی خلی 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 دا محبوب سنو یاران دی خلی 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 دا محبوب سنو یاران دی دوی سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دوی سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی خلی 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 دا محبوب سنو یاران دی خلی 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 دا محبوب سنو یاران دی سالی اسنین از ہما فی الغار صدیق اکبر دے سالی اسنین از ہما فی الغار صدیق اکبر دے دیر غم خوار دا پاک نبی ملگر دا سفر دے دیر غم خوار دا پاک نبی ملگر دا سفر دے آو پلار دے دا بی بی عائشی وارو کی بہتر دے پلار دے دا بی بی عائشی وارو کی بہتر دے پلار دے دا بی بی عائشی وارو کی بہتر دے مالو جانی دوارا دا محبوب یار نا قربان دی مالو جانی دوارا دا محبوب یار نا قربان دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی دوی سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دوی سر کڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی او سوگ با انکار اکڑی دا عمر صاحب دشانا یا سوگ با انکار اکڑی دا عمر صاحب دشانا او زیاد چینی کئی دی دستور دا اسمانا زیاد چینی کئی دی دستور دا اسمانا او دیر با یری دو ابلیس لعین دی پا علوانا دیر با یریدو ابلیس لعین دی پالوانا او دیر با یریدو ابلیس لعین دی پالوانا اشداء علی الکفار تعریف کی ددی زوان دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی دوی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دوی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی او یاد پا سخاوت و شرافت حضرت عثمان لے یاد پا سخاوت و شرافت حضرت عثمان دے زن نور اللقب یہ دے ہم جامع القرآن لے زن نور اللقب یہ دے ہم جامع القرآن دے اغسطی جنت پا بیع قول می دا جانان لے اغسطی جنت پا بیا قول می دا جانان دے اغسط ای جنت پا بیا قول می دا جانان دے رحماء بینہم پا حقی بیان دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی دوی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دوی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی کلی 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 دا محبوب سنو یاران دی
الف سنا دے چی غزان دا نبی استایا ما الف سنا دے چی غزان دا نبی استایا ما زمد کاکا جزوی قدر دان دا نبی استایا ما زمد کاکا جزوی قدر دان دا نبی استایا ما فاتح خیبر لوی پالوان دا نبی استایا ما فاتح خیبر لوی پالوان دا نبی استایا ما فاتح خیبر لوی پالوان دا نبی استایا ما دیر کرنا می دا پاک آل شیری یزدان دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی دوی سرکڑا مینا پا اللہ او رسول گران دی دوی سرکڑا مینا پا اللہ او رسول گران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی اے کامل بادشاہ دا محبوب والا اصحاب کلی دی اے کامل بادشاہ دا محبوب والا اصحاب کلی دی عباس حمزہ جعفر ہم والدین دا جناب کلی دی عباس حمزہ جعفر ہم والدین دا جناب کلی دی دغشان حسن او حسین دوارا نایاب کلی دی دغشان حسن او حسین دوارا نایاب کلی دی دغشان حسن او حسین دوارا نایاب کلی دی بے شکا چی دوی دا جنتیانو سرداران دی بے شکا چی دوی دا جنتیانو سرداران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی دی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی دی سرکڑ مینا پا اللہ او رسول گران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی کلیخ کلیخ کلی دا محبوب سلو یاران دی